د اوبو او انرژي وزارت د انرژي معینیت نوی معین د وزارت کارمندانو ته ور وپیژندل شو. محترم ملا عبدالقاهر ادریس د اوبو او انرژي وزارت د انرژي معین په توګه د اوبو او انرژي وزارت سرپرست وزیر محترم ملا عبداللطیف منصور او د افغانستان اسلامي امارت د چارو ادارې د مرستیال محترم مولوي سیف الدین طائب لخوا د وزارت کارمندانو ته ور وپیژندل شو. یاده برنامه چې د وزارت د جمعه د امام محترم مولوي سید هارون لخوا د قرآن کریم د آیاتونو په تلاوت سره پیل شوه او د اوبو او انرژي وزارت د اطلاعاتو او نشراتو رئیس محترم الحاج غلام جیلاني حق پرست په نانسرۍ سره پر مخ وړل کېده. د کرنې ولګول او مالدارۍ سرپرست وزیر محترم مولوي عطاءالله عمري، د اوبو او انرژي وزارت د اوبو معین محترم مجیب الرحمن عمر اخندزاده او د افغانستان اسلامي امارت ګڼ شمېر نورو مسؤلینو هم ګډون درلود. د اوبو او انرژي وزارت سرپرست وزیر محترم ملا عبداللطیف منصور د دې وزارت د نوي معین د پېژندلو د برنامې په بهیر کې په هېواد کې د انرژي سکتور اهمیت ته اشاره وکړه او همدارنګه د افغانستان په اسلامي امارت کې د محترم ملا عبدالقاهر ادریس د پام وړ او ارزښتناکو کړنو او په ځانګړې توګه د افغانستان بانک په ریاست کې د هغه د سرپرستۍ دوره په نیکۍ سره یاده کړه. موږ د قدرمن اجمله محمد ادریس اخوند راتګ ته ډیر خوشحاله یو چې هغه راشي او دلته دا د انرژي دغه پر اهمیت معینې چې ده دغه ته وده ورکړي، دې ته توجه وکړي. لله الحمد، ښه فني کسان موږ دلته لرو په دې وزارت کې شته، هغه به هم ستا همکاران یي. د ناستې په دوام کې د افغانستان اسلامي امارت د چارو ادارې مرستیال محترم مولوي سیف الدین طائب د انرژي د نوي معین د حکم د لوستلو تر څنګ هغه ته یې د ملت او خلکو ته د خدمت رسولو په لار کې د بریا غوښتنه وکړه. د افغانستان بانک مخکینی سرپرست ملا عبدالقاهر ادریس د اوبو او انرژي وزارت د انرژي معینیت د معین په توګه وټاکل شو. د الله جل جلاله له دربار څخه د اسلام سپیڅلي شریعت په رڼا کې د ورسپل شوو چارو پر ترسره کولو کې ورته توفیق غواړم. والسلام امیر المؤمنین شیخ القرآن والحدیث مولا هیبت الله اخونزاده. په ورته مهال په دې برنامه کې د اوبو او انرژي وزارت د انرژي نوي ټاکل شوي معین محترم ملا عبدالقاهر ادریس په افغانستان بانک کې خپلو کړنو او لاسته راوړنو ته اشاره وکړه او د هېواد د انرژۍ په برخه کې د ځان بسیاینې په لار کې یې هڅو ته ژمنه وکړه. نو الحمدلله، هغه خدمت چې زموږ په توان او په طاقت کې خپل وس به کاملا ورسره کوو. د هیڅ قسم مشکلاتو او ستونزو څخه به ځان نه درېږو. چې په دې معینیت کې کوم کار په ما باندې کېږي هغه به زه انشاءالله کوم. دا مې د ده سره او د ولس سره تعهد دی. له بلې خوا محترم مولوي عطاءالله عمري د کرنې اوبو لګول او مالدارۍ سرپرست وزیر د برنامې په پای کې محترم ادریس او د اسلامي امارت ټولو مسؤلینو ته یې خلکو ته د خدمت رسولو په لار کې دعا وکړه او د بریا غوښتنه یې وکړه. د یادونې وړ ده چې د اوبو او انرژي وزارت د انرژي نوي معین محترم ملا عبدالقاهر ادریس د افغانستان اسلامي امارت د بیا واکمنېدو څخه تر اوسه پورې د افغانستان بانک د عمومي رئیس او همدارنګه د امریکایانو د اشغال په دوره کې د افغانستان اسلامي امارت د مالي چارو عمومي مسؤل په توګه دنده ترسره کړې او خپلې چارې یې په بریالیتوب سره ترسره کړې دي.